اللہ الرحمن الرحیم زمان ام ملک نور خان دے دے نارد وزیرستان سے رما تعلق تے نن چہ کم خلق منگرا ہوتی ہو تقریبا د میران شاہ 13011 د جسم ر دی غت عدد تم صحیح معلوم نہ دے اغا پر ضرب عذاب کے دا قانون مسمار شول دو اوس کو موجودہ کے زمونگا تقریبا 1100 دی 1200 دی 1300 دو کنا اغا جوڑ شول اغا سو کسانو تا ولا شول نو اگے دا وای چې بل دا اصل ختم شول مونږ دا وایو چې حکومت ته زمونږ دی مونږ امر خرابول نه غواړو هغه دې راشي او مونږ ته ده مونږ ته دا د منصفانه خبره وکړي چې زمونږ د باقي پلازې زمونږ د دوکانونه چې چا کورونه وران شوي دي هغې لکه چې څه خبره وي هغه چې وشي چې په اتفاق باندې وشي هغې نه پسته بیا پلازې هم کولاو شي هغې نه پسته بیا ټول بازار هم کولاو شي خو دا نه چې 11000 12000 دوکانونه مسمار شوي دي هغه صرف په 1100 احتجاج پر امن احتجاج مکی ریکارڈ کہوں کہ سو کم بھی کہ مونگ پہ دے غم مان دے وہ جاڑی مونگ سے رکھی نہیں مونگ سے خبر ہوگی مونگ دا امن خراب اول نہ کھاڑو دا امن چے دے دیر پہ خوارے پہ ڈیر پہ نقصان راغلے دے مونگ نہ کھاڑو کہ یو پیرا بیا دا سے وقت آشی مونگ دا غم امن کھاڑو او ما امن تے پر راوتی ہو ہو کہ مونگ کو میں پلازے مسا مار شوی دی مونگ دکان نہ ختم شوی دی اگا دا دوبارہ بحال شی بیا جو کو میں پلازے دی اگے نہ پس بیا دے پیسہ لگاو بربنی